ما دو پورا ویلکم ګوره زبا پتا باندې راخلو چې تم ان شاء الله صحیح ده په خزو زبا تعالی دا دویم سورې کولا او ما بوم بوم پرې دم دینا او چې ته کرا باندې خپيرا باندې قرباني یو په ما او چې ته زو پتا او چې تم ځا ټول ډبل ټیبو کې یو 2000 سکور دې مړه ګیم کې خپل پیدا او یا تمال سکور را کړه دا سړي یو د موبایل له کومو بیل له کنه ظالمانو مړه تاسو ما سره پیار نه کوي زه خپل کې خو دې زوره سم نشته کوم نه دی اے تاسو کله به په ډبل کې سکور در کوم خو زما پنیشمنت ګور ډیر سخت تا ته خپتا سکور را کړه او 69 په اوقات راشه کوم دې څنګه ته کوم کړه بیک سټ اپ بکه ها اوکے اوکے کومه پې کنه او کومه پې او سو پلیو کې کنه برادر سو پلیو کې کنه په دې باندې ز کوم 69 سیٹ اپ پہ دبانے کوم بیک سیٹ اپ اکیلے میں راشا زور لگاؤ اے دڑا بند خط دے ماں یو ہزار سکور چا تر وی کنا کار بو دا گیم روان شی خوان کی یو شگو والا جپ راول راشا تی زنا کونی اللہ منا یار یارانو ٹول ڈبل ٹیپ او کے انا بزو اے تا تا بزخے میں دگا بدرنگ بدر کے وام کو یور اور میرا 47 کا سن ناس تے یار پول ڈبل ٹیپ پنز پنز پیرس لو یو شاجی کیا ان لو یو برا انا رانے شاہین بھائی انا شاہین چار دے چم پرو زان تیار کا زان تیار کا شاہین را گیا چینو میں چینو میں چائنا چائنا برادر راواڑا و راواڑا و چائنا دو راواڑا چائنا گیم کیوں گٹا برادر چائنا یو پنشمنٹ پہ ڈال کا برادر یو پنشمنٹ یار براو لب یو چائنا پول ڈبل ٹیپ کوئی چائن را ہو کل کلا ایوری ون ڈبل ٹیپ دیس چی جار شما شاین را غوز بزتا که دا خپل خوٹا واقعا ما شاین بای کل کلا دبل دا پارکینا کس تے پاس شاید نرے سے نک سبرو کزا بتا تا کس نا کس بدا نا پری کوما دا شاین با پاکی خپل پوتا کی وقی پری دم اینا مٹیزی سلور کسان سلور گلان پلے کے یارا مٹیز باتی صرف سلور گلان دی صرف سلور گلان دی کنا یار صرف سلور گلان دی صرف سلور گلان دی سلور کسان سلور گلان دی شاینا موری موری سکور را سلور پنسی پی جی کا پنسی پی جی کو پیغام اچھا چائنا کل کلا ایوری ون سلور کلان چائنا اگر یہ ملگر صرف ڈبل کلو کے پنسی پہ دبانی جی کوما یہ کم اچھا چائنا منیرہ لیو یو دو نور دی یار دو کسان دو کلان دی یارانو چائنا راگ دو کلان صرف لے کے یار دو نوے کسان یو بل لاس کل دے ملگرو لاس کل دے مڑا یار چار دے شما خانا من قربان دے یار چائنا راگ تاریکہ لیٹ شوی یار یو دو در اسکور دے چائنا ری یار پلیز ڈبل کیو ون صرف گوتر سکور دے شاین بھی لیٹ شو ٹول لیٹ شو شاین بھی تاسو کو کو گا یو قسم کے لیٹ شو شاین دو در سکور پکا 18 سکور نو یانو اوٹا کے پلیز 18 گھٹا کھوٹے تام لیٹ شو برو تا گا شاین نا گلو تلک سبارو کا سنگل کے بیم کئی شاین برو 2000 سکور برابر کا یو مہین دیا 1000 سکور دے پڑا بچی شاین نا گوتا پلیز پلے اگے تا ڈبل کولو چھ چاہیے نہ ماتا ڈبل بوسٹر سے چاہیے بھائی برادر چاہیے نہ بوسٹر دا طریقہ نہ چاہیے بھائی چاہیے نہ چاہیے نہ کا بوسٹر دا طریقہ ان کی گیا ونال تا گل تا سو لیٹ رو لے برو ڈبل کے چاہیے نہ دیکھو منی گنو گورا ڈائریکٹ کر دی ڈبل کے ون لکھ سبر کا متھی دی پینسی بابرا کے کھا پینسی بابرا کے پینسی دبانے بارا کوم قسم دے گدے پرے دم حسن خان من نہ قربان حسن جان حسن جان ډیر زیات پنسی بره کو بچی شاین راغه ځان تیار کا پنیشمنت پنسی بره کو عبد الله مننه قربان عبد الله شاین بپلې کی شاین به 1700 پلی پاتې ده برو یو مې پکیو ګور برو ناغین ته ویزا وې شاته شاین یو مې پکیو ګور شاین ناغین ته یو مې پکیو ګور لک صبر وکړه تعالی بزه پدې شاپی ټی چک لا ګومه پنسی د باندې بره کوم کو ما سره ځوانان نه سیستا پچانت د لګان را سره یا ما سره ځوانان دا سکور راوړ و شاین دا سکور راوړ شاین یو مې دې نن دې پټې کار کې خرنیش پدا کوست په خلی لک صبر وکړه ته به زړه کوست پرې کوم په ته به ته کوست عین یو غزار ورته کنه عین 2000 سکور دی برو عین بھائی یو 2000 سکور دی برو یو مې په کې وګورا یار چې سوم هم ځوانان ناسې قربان چې کم یو کس 2000 سکور ورکولې شي عین بھائی आवाज دې یار درګ ورکې دې راست پر را بار کوم ته لک صبر وکړه ته به تعالی په دې شی باندې ډزې کوم خو والله عین بھائی یو غزار ورته کنه پټه کار نه کوي پسې پیډه ځکې تاله بزه خوټه در کوم خو لکه غټه خوټه ښه دمبر او پدې خپلې شی په دمبر کې نو ما دا به پړسي کو تاله به شی در باندې شاین برو شی باندې دمبر کې نه چستا خوټه نشته ته په دمبر کې نه پاغي به خوټه غټه پاسه ما لکه صبر وکړه دا خوټه باندې دمبر والا خوټه ما چې رانی سم پچې په کار د ملګرو پدې شی کې نو دلې پدې شی کې ور کومه شاین ولې یار نه ولې یار یو شګو والا جی پښتو زبو منه ما تاسو ته 60 راستي وزه تل ته پدې کې مې توريل کوس کوساټه خودو چې دسي شي نه رسناسته خدای دې مې وین کی لک صبر وکا کنه تعالی د څه پر تعالی زړه کوساټه مګورم خو ملګرو صرف 2000 سکور پکار دی یار
والله ما شاينا يا 2000 سكور ولا شاينا يو كمل سن يو جيم تو شاينا خالص ما دا غرا واڑا ودا سكور را واڑا پاس اتي زنا الا اخو زمان سكور سكور وګوره په غره دا شاين راغلي شاين دي برانډ دی برانډ اف ټیک ټاک راغلي د افغانستان کینګ دی خالص سکور مته وانه له ډو واڑا ودا سکور شاینا س دلونه ملونه په کیو ګوره کنه 2000 سکور پاتې شاینا د ګلونو سره خوا کې دلونه دي شاین بای لک سکور پاتې ده کنه شاین بای سکور پاتې شاینا مر کلکلا خانه خلق میوټ کوه کنه غلط خلق میوټ کوه کنه کلکلا شاینا یار سکور یار سره 1500 سکور پاتې دي یا افسوس دی 2000 سکور دی یار یو کس یو سنایپ دی شاین یوازې دی مړه یار ودي وانه سنایپ دا د شاین پاور دی وګوره شاین بای پاور تو وګوره ویلکم دی لا غازو نور له وبلې شي دا نه دی اوکي شاین مړه 2000 سکور پکا یو کمنټ راتو کا شاین بای شاین بای یو کمنټ راتو کو یو گیم تر نه وګا تا شاینا اسی چګه وې اسی چګه وې اسی لکه کوته کو چګه وې ها زور لگا وا نه خالص تا سره اخوا دی خوانه پم اے ما ته وګوره دا دوانه په بده څنګه کنه دا دوانه په مکمل چنګ کی یو خو به اغه زلې وې سي وصرف یو لوټ تیرا کرا خو پردی دی وې دا نه برادر یو گیم وین کا کنه یار ول یار برادر صرف 2000 سپور دی برو 500 وې سنور کې دا وې ون گیم دی برادر جار دې سم د ګلو نه یار راځه بچی راځه راځه په دغه شاین باندې دی تکو مخا شاین د افغانستان کینګ دی لو یو برادر شاینا ډبل کلو کې لک صبر او کڅو تعالی بری طارق کا سفیان ډبل کیو یو ګل لولې مهرباني کا وے یار پنسی پی پنسی منه نه قربان چار پنسی پری جګی کلا دا قسم کوي و چې لایف لایف او کا لایف چې لایف او کا دا نکوم پنسی بابا رکھے ها شاین وی دا پنسی بابا سے برکه قسم قسم اخرا پنسی بابا رکھے بے غیرت وجنم دے پخا شاین پنسی بابا رکھے برو بے غم چسے پنسی تو اس وسر تبرکم قسم تو نہ خرم وسر تبرکم پتہ نہ لگی نو اخو خلق گیم پتہ نہ لگی ڈبل ٹیپ لائف شیئر یار شاین بابا رکھے ہے قسم وسر تبرکم من نہ قربان شاین وی وسر تبرکم برو شاینا یو غزار ورکا کنه یار سکور ورکا صرف ڈبل کې یار یو غزار دی یار والله شاینی یو درې سالور کولان دی ڈبل کولو کې کولکولا ایوری ون سوپیانا ڈبل کولو کې شاین بنا غره تاریکا سوپیانا دو ګولان دی یار تاریکا سوپیانا ګولان نو لګا ما یار دو ګولان نو دی کنه یار پنس دو کا سان تھینک یو تاریکا سوپیانا لو یو برادر پولیس سرکار شاینا ڈبل کې غزار دی برادر پنسی په برابر دی مکمل خبر بنی کی څه وې برادر شاینا ډبل کې و منی ګنه دی پنځ باندې څه ولې منی ګنه دی بخښ باچا ډبل کې راته 1000 سکور له باچا 1000 سکور دی شاینا ډبل کې راته ډبل کې راته ډبل کې راته باندې مومن کوا شاین بھائی ګلون نه لګي خورا شه ګلون نه دی خورا شه شاین بھائی دا ګل لګي خورا شه دو منی ګنه دی یار یې ګل نه دی خوسه ټو ګورا یې خوسه نه پنیشمنت نه کی ګرور او سنگو په پنسی برکو دی خورا شه دو منی ګنی 500 والا دلو نه دی 1000 سکور پکې پکار دی شاین په ګل نه کیږي برو عبد الله ډبل دی یار ډبل په سره برابر نشي یو کس پر 1000 سکور دے کنه یار کین بھائی 1000 سکور دے ڈبل نے سنگل کی بیان نشی کولے برو بس بیا با ڈبل کی کنه ڈبل کی کو تما جی دی ڈبل ڈبل نے یار مڑا یار ڈبل لاڑو یار پے دے نشتا یار نہ مڑا شاین بس پر دوا نہ مڑا شاین بھائی غریب نے پوئی گی یار والا 2000 سکور دے نو غب اگا ڈبل ہم دا گن مشی نو دے خو گورا شاین بھی میاں دی پتی ما دا کو کی دل پس پخلی دا کم شاین نے 19 لیول دی بے غیرت برانڈ اف ٹک ٹاک دی آسٹریلیا کنگ دی 19 لیول دی صحیح دا یو خطا سردانا سے دی غلط دی ماتم گلان ری ملک دار دا نے لی شاین ہے نم دی شاین برانڈ زہیبا ویلکم زہیبا شاین یار دو ذرا سکور پا کارو کنا یار پا دی خون کی گیا سکور ورک سکور ورک اللہ گورا لاند پا کہ شاین منی گنی پا کیو گورا شکو والا گاڑی دی والله یو غزار پا کار یو شکو والا گاڑی ولو خنو لیتا نو دی بلاک کلر کا بلاک پيو رب کې منه بلاک کوم دا زما رور دی بے غیرت دا فرند دا بلاک دا سکو دا پيو قانون منه بلاک کوم شاین ته ګوره ښا ته شاین گزار دی کو کړو کنا پنځه پنځه روزه به دوه دوه اگیا چې بیا ښا چرګ بدن جوړي دی به ما باندې پنیشمنت کولې شي دا سب پالیا کې پری شاین برو یو دوه سره سکور دی برو اے سپیغه له چا جار
مننه قربان جان ناس دي ناس دي تاتا غولان ناس عبد الله خلا تصل برند دي ناس دي ما خته ناس روز ما شو دي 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 اوقات دي اشتري چما ما دي برند دي اشتري كاس اوقات دي اشتري غيرت تريت بن غولان مثلا ابريل اغه ما تفا ابريل خالي بس داين برادر يار يو بوتر اسكور دي ريكويست انت برو بس ابريل خالي ليرتي والو قربان دي كو شاده بدون اوقات دي اشتري زل شاهين دي ليدر والو بيا دي داين برو تو بنيتمنت بنكي برادر والله صرف يو اي 15 18 سو سکور دغه جهانه مننه نوم دي غیرت اډب ته اپ وی چې څنګه څنګه پويږي کدا اوله برو ولنا دومره ډیر ګولان دي را سنس یا سوال دم په پوزا کې تا له وزه پرې شیک نه نه پرې شیک باندې نه لیټه دل پرې پرې شیک درمن دم به غیرت زور لګوخه شاینا سکور واړو شاینا سکور واړو شاینا شاین برو سکور واړو سنات پاسا دې ته ځوان وای را شو ګورې اے دا سوان دې دا خو دا مولا مولا درجک سي افریدی سره ډګر هو خد عبد الله سره ډګر ماشي افریدی ته شاین دې ګیمو غټا دا شاین برو سنیپ کیو کنه یار ټیټ ګټر دا شي خدای شي شاین برو یار اے پرې شی باندې شکل کوم شاین مړه دا نکیږي یار لا ولې یار شکل ګیمه سم دې ځوانان ناشتي ته زما خوالم نشرات لې ماشي ځوانان ناشې پرېډان دا ځوانان په دفانه چوم به غیر دې دلته شاین راغلي دي پرې شی باندې شکل دې دا شاین دې ولا غلی پری زور لگو کنجری مٹی دی کونه تر کڑ خپگی نہ چپ کونه تر کڑ خپٹی راچا راچا پریتم دینا چی کین زبانی پنی سنگ نی کر ولا ناستے ماش رشا دا سر سوک ناستی بے غیرت تا کا لو پر پری دینا سے 77 گولان در لی گدی شاین پے آواز 520 گولان نہ لی گدی دی شاین برینڈ نے کے ملگرو پٹا پالو کے والے شاین دے دل جوڑ کے یار تو اس پی خبر تا ہو کہ رتا نہ میں بیام سکور سی والے ماتے گولون رشتی دی داغه د ګلونو نه جار شمه پاسه تی سره پدې شیکي بل ټاله چو مو شاین په پکې زنګ شاین په کمنټ کې وکوا قسم دې چې دا ټول د باندې واچو ما غاړې واوړه شاخ شاین راځه د سپې د برادر راځه شاین او یو یو کس په د لوغه ما گیم چینجر ته راځي ورور غولم نه را لګي دا وګوره کنه دا وګوره دا وګوره نو وګوره اپرې دې دا وګوره درد کمنټ شاین راز پر شاین برو ویلکم بیک یار شاین دا سپیر یار پرې دا مو ته په خزو دا کمنټ کې شاین زنا په شاین باندې دلوا مونږ دی کې سوله یا خاغه لیو کا کو نه ور کچاله پی کو ځان په کو پی غیر ته شاین برند دی پرې شی باندې له چک لګي ټول ډبل ټیپ او کې کنه مې باندې کې دی غره ما به سره په قسم دې دماغ به مشال شي ګورې دې به مې غوړې دماغ انا مخرب او قسم دې وجنم دې بی غیرته تو کاټ نشته ای دې باندې را باندې سه غولیر سه مې غولا سپېل کنټرول کړه غلطه وته لا راشا راشا شاین یو ګومني ګني دې برادر پلیز یو ګیم ته وین کا کنه راوړه ولا شاین دا سکور